الرحمن الرحیم د سورز راسی د کسانو متعلق شکایت ملاویدو چې یره دا کسان غلاګانې کوي په دې سلسله کې مونږه مقدمه رجسترډ کا په دې کې مونږه دوه ملزمان مخکې نیولې دي د یو پکې مجرم اشتهاری او حالد دا حالد ولد جانزیب سیک نامی عباس کلی تانا چارصدا دا په دې کې مونږه گرفتار کړی دی د ایسچو جو هرشید خان او سی ای او انسپکټر مدد خان د ایمانه مشتمل تفتیشی ټیم جوړو دا ملزم دی گرفتار کړی دی د خپل چې کوم وګوي د کړی دا غی اعتراف هم کړی دی د نور مرګرو نامیم خولی دی دا غی د پاره ټیمونه تشکیل شي وي دی ان شاء الله ډیر زر باغم گرفتار شي